حبیب اور کی ماد صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اواب اورید. سبحان اللہ. ماد جبریل علیہ السلام اواب اورید لو یا محمد فَإِنَّ رَبَّكَ يُصَلِّي مَحْبُوبًا. لکشانی سار شا وقفو کا آئے لکشانی دے کی حسار شا آئے سارب لگیا دے مسکئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا آواز اورید لڑکی سوچ کوئے آئے دو خبر روڑا نشلی روم بھئی خبر خدا دا چی صدیق اکبر سنگ زمان اوڑا نراغ لے رے او بے مخبر داو آئے چی رب لا ادار پا مانز بانس کئی زکا جاگا خو معبود دے عبادت خو بندگان کئی دا خبر میرے کیوں سات لام او دا میں کل رب لا دار توڑا نشمائے دو درخواست دو کم کریما دا سب حالات چی دیوی نے موسز ما پوگو گنو اوری دیشی بہرحال ناگانا زب عرش بانی مل مشمائے تائیدار حرم دبو کون سردار فرمائی چی کل دب عرش مل مشمائے لپدی دوران کی درخ د جانب آواز آگے دالا محبوب آئے اے دالا محبوب آئے دا کم وقت چی دالا پیدا کرنے ماہے دا دا انسانیت بجام کے فتمام مخلوقات کمی یا استاس ذات لی دل ہوئے آئے چنن پا دلال باندے دا رب لازال جل جلال ہو راز لروان دے یو استاسو ذاتی رسالت نے اولید لو دا اللہ محبوب ہے سمر بختوری ہے اے دا اللہ محبوب ہے پا تمام مخلوقات کے رب لا دن جل جلالہ زیڑی روی مخلوق پیدا کرنے ماں دا اللہ محبوب جد کل رب لا زال جل جلالہ پیدا کرما نو دخل جلالہ بان غالب محبوب آئے لکد زلزلی بخوزی دل ماں دخل دیر و دخل دہے بدنا تول خوزی دل ماں ہے لکے پیو مقام چی زلزل راشی محبوب آئے ما قرار میں بیا مندلو نورب لازال جل جلالو فما بانے دخبل وحدانی الذکر لکلو لا الہ الا اللہ دالا محبوب آئے دخبے بطرابان نور مغالب شلو او نورم زما ٹالیو زما خوزید رضی آشوی پس رب لازان جل جلالو زما دا قرار ارادو لی دا قرار ارادو لرلا دا پسی نبانی رات محبوب استانا ممبارکو لی کلا کلچ زما پا وجود بانی محمد رسول اللہ دا اولی کلیشولی محبوب آئے ما تقرار ملو شلو او داغی دا وجن ما تدنی نانو سکون ملو شلو محبوب آئے آوٹے کی کستا قرار ستا پا ذکر بانی ما تقرار ملو شلو اے دا اللہ محبوب زخنن ستا پا نظر کی موجودی ما او ستا وجود پا ما بانی وجود موجود دے ننن ز سمرا بخت وری ما خدا اللہ محبوب آئے داخل گیو خبر کئی چی لاح العالمین پا عرش بان قرار کرے دے نو دا اللہ محبوبا ز دمرا نیم چی دے لاح العالمین وجود سنبال کما زما دمرا طاقت نشتا چی دا لاح العالمین جل جلالہ وجود لقرار ورکما
که خلق داوی شی الله العالمین جل جلاله په عرش باندې قرار کوي محبوبه رب العزال د دې خبرې محتاج نه دی زه خدای پیدا کړی نوم هم د خدای خدای وا نل موجود ما هم د خدای خدای دا اوسم که رب العزال غواړي نو ما فلا کول شي محبوبه ما سره ایسار شای ستا د قدمونو مبارکو تلی لږ په ما باندې ولګي نن به په دې باندې ما ته نورم قرار ملو شي سروری کونین تاجدار حرم اے د الله محبوبا د څوکي مچ د خدای خدای به پورته کما د خدای د خدای بوج به ولرما تاجدار حرم فرمای دغه دینا زبیا د عرش برین په بر رفتار کو ما اویا حجاب می تیکن لو دمدینی منوری جانان فرمائی مال رف رف را لو علماء کی چی دبی رف رف مثال لکر مسلی دے لگا چٹائی بانی چی انسان یا ناس تکن یا پی بانی موسکی داسی رف رف ماتا حاضر شلو پہائے گی رف رف بانیز تشریف فرما شمائے ناگہانا وعدہ کے محبوبہ محبوبہ رانیز دیشا محبوبہ رانیز دیشا تاجدار حرم فرمائی چه دخبر رب تا تم رانیز دیشا چه ما یلیق بشانی ہی چه سنگ دخدے سرخائی دا لارد جلال جل جلاله ذات اقدس با ما بانی رو لگی دلو دخده دخده جل جلاله لاس مبارک با ما رو لگی دا در احمد آغا سری با ما بانی رو لگی دلو سروری کورین پر ملچی دی سرد ما دوار سینی مبارکی یخشولی محبوبا پڑی مبارکی مباس سرد پڑو پارس رانا اید ما محبوبا دا پڑی مبارکی ولی مباسی کریما موسیٰ علیہ السلام کو ہی تور ترالو اگا خوی عام از نکو تا دارخی و تاواد ملوش فخلان علیک انکا بالوعد المقدس توا کلیما پڑی دیو باسڑی رب مقدس مقام و توادی بانی والاری نخدای دخو عرش در آگلی ماہ اید ما محبوب پڑی مباسا ہے سرد پڑو پا عرش بانی رادا محبوبا مال چرا دیل مال دی دا دنیا نصر اوڑ لی دی تائیدار حرم عرضک محب کریم عرب آجیزی میرا اوڑ لی دا زمرنگا مالیو بدنی تمام عبادت نو سما تمام سنا ستا داد لردا خدای ما دل عاجزی روڑ لیدائے دالار دل جلال سر پخدر شلو الہ العالمین جل جلالہ تا محبوب مدنی پجڑا کیگی کریما یو سو در خاسم روڑ لیدی تاجدار حرم آقا و مولا رب تا در خاس گئی یومی دا ندا سوالک دا محمد دیرم گنانگار شی نظم آدھو مشکلو نبن بدلے او بل درخواست می دانے چی زمان پا امد باندی بدا و با مرس نراولی زمان پا امد باندی بدا سی عظام نراولی چی طول پی باندی تباشی سروری کونے تائن دار حرم درب لادار سر پا مشغولا دے اولا مولی کلی دی جی بدی دوران کی اتل زر خبری دمدینی منوری جانان دا اللہ رضن جلال جل جلاله سرکر دی محبوبا او دماد اڑخ نستا تواپسی دا
او کل چې زما دا رخ نزی نو یو ڈالی دی زما امت لیو سا رب لا دال جل جلال ہو ولا پنزوس منزو نور کرل دا دی امت زما پر ڈالی کیوڑا نکا دا داسی عبادت دے زب داسی عبادت بانے دے انسان دی رضا کی گما تاجدار حرم فرمائی دہار دے ناچ کلما واپس یوں کر لائے موسیٰ علیہ السلام دشبگ مسمان واپس کما محبوب آئے ستاو مت بگرے دا حق ادان کی پنزوس منزو نستاو مت یا نشکولے زما کو مد بانی دا پنزو منزو نا کم منزو نفرزو آگے ادا کولے نشو محبوب آئے دوبارہ دا اللہ رب جلال دربار تور شاہ او دا درخواست وړاندې کړه چې زما امت ډېر کمزورې دی تاجدار حرم به بار بار تللو او په هر ځل باندې به د الہ العالمین جل جلاله نه پنځوس منځونو کې پنځه پنځه منځونه کمولې نه کرتا سرور کونې د الله حضور ته تللی دی او چې کله په لسم ځل باندې بیا موسی علیہ السلام واپس کئی وی کلیم آئے دا دے نو کرتا میں ترم لس کرتا دا خدے دی دا رکھڑلو او رب لازال جل جلال حوز کلم خفا نکڑما بس دے اے موسی علیہ السلام مال دا رب نحیا عربی دا پلہ یو لسم ځل باندې بیا ورت لے نشما سیرت مصطفیٰ لکلی دی چه دستور کونین تاجدار حرم آئے دربار تے او صحابی راغ عرض کئی محبوب آئے داستا مخیتا چکم دا کجور کن چپرتا دا دا مال راکتن حرم تاجدار حرم والا گا کجور حق کن چورکن لا بہر تے او صحابی واغشت لا دوبارہ بیا حق کجور صحابی روڑی دا مدینی منعوری جانان تے کی دی تاجدار حرم دربار تے بیا ملنگ را دی محبوب آئے دا کجوری مال را کا تاجدار حرم ول بیا کجوری ورکلی بہر تے صحابی پا بیا خلی بیا حضور لر اڑلی حد چ دا ملنگ دا فقیر نہ کرت دا حضور دربار تران لو تاجدار حرم و تندے مبارک خفن شلو صحابار کئی محبوب آئے بس دی ملنگ تو ویچی بیا دی نرابی تاجدار حرم فرمیل صحابو ما نخبل فقری ہی رندا دگا رنگ دا میراج بشب بانی بار بار خودے تو آپ شرے ما اخدے جل جلال حوز نارا بکڑے لے ما ما نخبل فقری رندا آئے چه خدای جل جلاله زما سوال نه دی رد کړی نو زه څنګه د دې ملنګ سوال رد کما تاجدار حرم جناب محمد رسول الله بار بار په تشریف او رئی باندې پنځه څلوېښت منځونه کم شول د الله د دې قدرتونو نه لوګې شما چی منزو نو مغا پینز دیو سوابونے دا پنزو سو ملاوی گی آئے سروری کونین جناب محمد رسول اللہ چی کل جنت داخلی دلو گلنو یو حر روڑا نشل آئے چی دیر حسین و جمیل و او قیدو جیان تائیدار حرم اڑا نیودری دلا آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ تارس کئی محبوبا او بورد سمر حسین و جمیل ایما ز جنتی تور سریما زما دی حسن و زما دی زوانی تو گورا سو بی خوخ دے چی دما خاول شی
جناب محمد رسول الله وتو فرمائی چی رب لازار دم خوخی دکتی لی دی رب لازار ما سر وادا کرد چی محبوبا ہر پیغمبر بزما رضا لٹے وز بستا رضا لٹو ما اے حری اے کمالو ماترا نکوی او مشور زما ناخلی نز دا غوارو چی خاور زما پخوا خبانیو کے او حور عرص کئی محبوبا کم ظلمے بزما خاونوی سرور کونین وطو برمل دمکیم وزمی بسر زمین باندی زما دا دربار یو تور صحابی دے چی بلال خبشی نام دا او زدا غوارم چی حق تور بلال ستا خاون شی دا حوری خاطر درشلو محبوب ماوری دل چی بلال دا رنگ تور دے بلال دا رنگ تور دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تمخرا والو وی اے حری اے تدا بلال تور والے گوری او زما دا جیبی خونتن گوری چنند آگے تور بلال ذکر زما پخلا باندی موجود دے اے حری اے تاثر داغم دا چی بلال دا رنگ تور دے او زلا پا دی سوچ کی بروتیم چاہ تور بلال بدی قبولم کی کنا تا تا خدا رنگ ترخکاری خدا اللہ پنیز باندی دیر خشت دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دہا غدین واپسی کئی گلنو شپگم اسمان تا دشپگم نپنزم تا دا پینزم نسلو رمتا او دا پینزم نسلو رمتا ہو یو خبر لا نہیری گی کلچ جناب محمد رسول اللہ دا اللہ حضور توڑان نشلو کریم آئے ماد صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ لہو اواز و عیدلو زمان صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ لہو ڈان نسنگر آگلے رے رب لا دال فرمائل اے زما محبوبا سدی ستا یار دے ستا محبوب دے ستا خوخ دے خود ما صدیق اکبر دمر خوخ دے چی ما داغ بشکل او داغ پاواس ورشتہ پیدا کردا محبوبا چکل موسیٰ علیہ السلام کو ہی تور تمال راگے او دا کوئی تور پا لمن کی پاگ بانی یر رال لا نو دا گد تسلی دا پارتی ما تا پوسکو وما تلک بی امینی کیا موسیٰ ایدما کلیم آئے ایدما کلیم داستا پا خلاص کی سدی دا خبری موسر زکر کولی چیزا ما کلیم پا حوصل شی آئے محبوبا چیتا بالکل تنہا شلی جبریل دن پاتی شلو او تا بالکل تنہا شلی نستار تسلی دا پار ماستا دا یار پا واسطا تناری وغلی آئے اے دما محبوبا جبریل علیہ السلام خدر تسویلی نو وی ایدہ اے کریم آئے ما تا جبریل علیہ السلام چی کمار زنوڑا نکڑی دی اگا دا سی درخواست چی اگا دا تان پٹن رے بس دا یو درخواست دا جبریل علیہ السلام روڑ لے رے کریم آئے دا یو درخواست دا جبریل علیہ السلام دا ما پا خاطر بانی منظور کے آئے اللہ رنو جلال سروری کونین تائیدار حرم تو فرمائل محبوبا ستا دا وجی نمی دا جبریل علیہ السلام دا درخواست کا منظور کچھ پدی ستا دا ذات و ستا دا امت لو یا خوشحالی پرتا دا نوزو دا جبریل علیہ السلام دا درخواست منظور مائے
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کله د اسمانونو نه واپسي وکړله شپلا ختمه نه وای د شپې په دغه حصه کې عقایدو جهان ته د سفر په دوران کې او قافله په نظر رالله سرور کونیر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ ماد قریشی ہو کافی لولی دلا چھ پوخان بانی غلی رام بار کریوی او دا کافی لمکیم و زمین پر آروانوا ناگہانا اے دا دغی قابیلی نیو اخ پا مند شلو جناب محمد رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا دغی قابیلی یو سڑی پا دغی اخ بس مند کی وغیر اشار کلو سروری کونین تاجدار حرم فرمائی وی دا دغی قابیلی نوڑان دیئے ما یو اخلی دو چی باغ بانی سپینو تور ویخت ولارو یاری پا دو رنگونو بانی مشتملو خو او پا غیبانی چی کم کجاووا پا غیبانی چی کم سامان پروتنو حقی تو رنگو تور جرامیوی تاویدار حرم فرمائل اے خلکو دغا قابیل بل چار شمبی پورت بانی مکیم و زمی ترا رسی بہرحال گلنو چکلش بطی رشول آئے پدغش ببانی دا مکیم و زمی پدغی لارو گسو کی یو تور سریوا دا کورن بہر و لار دائے کڑا دا کور ورسر دا سامانی دا کور نر آغشتے دے تاجدار حرم چکل دا دغی زنان پخوارا تیرے دو دا مدینی منوری جانا دینا تپوس کئی تور سری سو جدا جی پدی تورش با دا کور راوت لی وی بچی آئے پدی مکم و زمکی او سرے پیدا شہر چی محمد نام دائے بچی آد پیغمبر ایدا و اکنے دا خود دمرا خبر شوی مائے چلوی جادو گردے دا کلو و تن بریدو چرت دا غد جادو سر را باندی و نشی سروار کونے انتائی دار حرم و تو پر مل اے تور سری دارا دا او آیا اے کم طرف تروانی بس بچی دا دی مکیم و زمین بہر توز ما تاج دار حرم و تو فرمیل دا سخدر انتظار دے وی بچی دا سی یو ظلمے گورم یو مزدور گورم چی دا کڑو دا سامان را سر پا مزدور ایبان یو سی آئے او سروری کونے محمد رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم و تو فرمائل تور سریئے تاتا بتکلیف ملو شیوی پدیش ببانی مزدور کنجے ملاوی گی رادا چدا کڑا چدا در سرزی و سمائیو دا نبیان و امام دلو اخلاق خاوند حق عظیم تر پیغمبر حق دلا مکان راغل ملما دا میراج بدا دا اللہ دیدار مکڑے دے دا اسمانونو دا جنتونو سیلم کڑے دے او دمر دلو یحو سلی خاوند سرور کونین ور سرکڑوا غشت لائے وی رادت ور سریئے چدا کڑا در سر یو سمائے جناب محمد رسول اللہ وسر کڑا واغشتلا
او تاجدار حرم چې کوم ټیم د کلي نه بهر کړل تور سره آواز ورکوي بچیا اے بس دې ډیر مزل دی وکړلو اس را نږدې شه چې ستاسو مزدوري کېږي چې هغه مزدوري دله درکم سرور کونین محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم و تفرمائی چی ابی ما خود ہم در دی پا طریقہ بانی تاثر دا امداد کرے دے ددی اجر زستان نگوارم ددی مزدوری زستان نگوارم ددی اجرستان نگوارم ددی بدلستان نگوارم زب ددی بدل دا اللہ رب جلال جل جلالہ نگوارم زنانا و تا عرض کئی بشی آئے ما خود تمرا بہترین انسان لی دلے نہ دے ما خود تمرا لوی اخلاق و خاون لی دلے نہ دے بچی اخبر نمرات او خایا زڑی ربو ڈیشوی مچ کل کل دعا کو مچ دعا کی دیا دو ما جناب محمد رسول اللہ خاموش شو وی تر سری زما پنامی باندې سکے بس خدمت میں استا اکھلو نہ بچی ما تو بخا مخا نام خے د دو کون سردار و تو فرمائل چی موری زہاغ محمد مچد چاد لا ستم کم و زم بریدی ز محمد رسول اللہ ما ز جناب محمد رسول اللہ موری تد مادک وج نکلے مکم وزم بریدی تور سر و تعرک بچی آئے زمانی پزاد در ابلا دال بان قسم وی چی سو بنی یا پیغمبری منیو یا بن منی ما دا سر پستر گو بانی او دا سر پدلیل بانی زدا خبر کو چی تدا اللہ پا حق پیغمبری بچی آئے دا کھڑمی والد واپس مکیم و زمیل دمائے سروری کونے حضور پر نور ہائی نور نلا نور شافی یوم نشور رسول مکرم شفیع معظم نور مجسم وسیلہ بی کسا مہمان لمکا سید مرسلا شفیع عاصیہ داجداری حرم وقاری حرم سرور مدینہ سرور سینا باسی تخلیق کائنات فخر موجودات محبوب کردگار مقصود کردگار دا تمام مدغم خوار با قرآن چی ود حال رحصار واللیل ذلفی تار پتار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورسل واپس تشریف روڑلو گلن سہر رڑا شولا سہر رڑا شولا دن بیانو امام اعلان کھڑلو اے دم کی معظمی خلقو زبیگا دا اللہ جل جلالہ دیدار لتلے اما ننمی در حبلہ دا جل جلالہ سنبیگا ملاقہ شرے دے مادا اسمان نسیل کھڑے دے سرور کونے انتاج دار حرم چے اعلانک دیر بد نصیب خلق چا گئی ایمان پری خود لو او دا اسلام او دا ایمان نو اوڑی دل چھے جناب محمد رسول اللہ خبر رشتیان دی ابو جہل پہ داؤں داؤں دسرور کونے میں یادر آگے صدیقہ صدیقہ ستا یاردہ خبر کئی چھے بیگا بیت المقدس تل ایما اے صدیقہ داد یار خبر دیو گورا دیلو گشبوتا اگورا اے او بیادا خبرم کئی چیز آسمانن تم تلے ما صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ رو و تم اخراوارو و یا بجہ لڑیر بدبخت دئی
چه ده ما ده محمد رسول الله پا خبر استا یقین نشتا تو خدا ده آسمانونو خبره که ده ما محبوبا جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبر کروی نو زما پا دی بانی مانده چی دا اللہ محبوب رشتا ویلی دی دا سرور کونیل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا معراج تصدیق شو شلو نو بدغ خوشالی کی و بدغ انعام کی و تا دا صدیق لقب ملو شلو سروری کونین تاجدار حرم لا صدیق اکبر لا گئے عرض گئی دا اللہ محبوبا زما ایمان دے جتا سو سویلی دی دا رشتیا دی خو محبوبا دڑ دا تسلی دا پارت راتیو سو خبری اکا چستاو درب ترمین دا کمی خبری شوی دی ستاو دا خودے ترمین دا کم راش روے اگر آج اسو خبر رات اٹھائے اے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا نبی گال اخبر رب سر پہ دیدار مشرف شوے ما مارب لادال نصر پسر گولی دلو اے صدیق مارب تا درخواست اڑان نکا چہ خدایا آئے امت میں ڈر گناہ انگار دے نور بلا دار راتو فرمائی اے دما محبوبا زدر سر داوا دکھوما چھے کلستاد امتیانو زن کدنینو زب ورسر ایما کلچی دا محشر بورم را پور دکی گی دب ورسر ایما ستا پا امت بالچی دنیا کی کم حالات را دی نو پا ہر حالت کی پا ہر غم و ہر مصیبت کی بز ورسر ایما سروری کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کفار چاپی رشول اور اشتن معلومات کئی اے دا اللہ محبوبا چتا صدا خبر کوئی چد بیگا بیت المقدس تتلیما او پا بیت المقدس کی بھی منزو نکڑی دی نو آئی دا بیت المقدس نقشہ سنگ دا دروازے سنگ دی کرکی سنگ دی دا بیت المقدس نقشہ سنگ دا سرور کونے فرمائزو ما خوبا کی دور کاتا مسکڑے حالان کی بدر دوران کی پر ماں بانے پریشانی را للا چو اس با قریشو لس جواب رکو ماں رب لا دالو فرمائے جبریل آئے لاس محبوب دا میں پیغام وہ روا چھ محبوب مڑان دی من خفا کنے نی اس با دی مخفا نکم آئے جبریل آئے بیت المقدس را والا او دا سرور کونین پوڑانی پا مکم وزمکی کی دا او جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دب ما پیغام و روائے محبوبائے بیت المقدس می دا توڑان دی کی خود لو اس دے بیت المقدس تا گورو جواب و لور کوائے قریش بچی کم تا پوس دم دینی منوری دا جانان نکولو تاجدار حرم بیت المقدس نخشی تکتل او داغی جواب بے ورکولو قول مالکی چپا دیر کی دو خبری دی رب لا دالو تا دا بیت المقدس سر زمین را رزدی کرلو تاجدار حرم دا دی دینا تماشا کولا بل علماء دا دی دا تصدیق دا پاریو مثال بیانی ویلک سنگ چی موسیٰ علیہ السلام دا بلقیس تا گخدو چی ما تا دی حاضر شی او دا بلقیس تا خو دا سترگو پرب کے دا سلیمان علیہ السلام پورانی دا غخاب ایمانو کی خودلو نجیبریلم دا مدینی منوری دا جانال خادم دے
اغم دستر گو پرب کی بیت المقدس دا سرور کونین پوڑان کی خود لو رامی گلنو سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل دبی خبر اعلان کرلو گر چاپی را خبر شروع شولی دی خبر دیر زیاد زور واغشت یہودی دی خبر اعلان کر چیز دا خبر بالکل نمان ما چی سرور کونین تاجدار حرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیویش بے کے لاشے و بیاد راشی دا خود عقل نل ردائے دا خود چاسی نم نمنی دا خود عقل نڈیر لر خبر دا اللہ قدرتن تگورا ہے دا یہودی بازار تلاڑ لو بازار کیوں مہے بیا مندلو دا پخول دا پارے کور تروڑ لو خد تیوی بی بی اے تدا مہے تیار کبی بیا اراد ما زنانو تیوی ڈی رخلا یہودی لار لو زڑکی اراد لرشی دا بی بی مہے تیار رہی پری خواکیوں نے بے پدی کی با علام بما یہودی آگی دریاب لورا گئے جامی او اس تلی کی کھلے پا دریاب کی غپا ہوا ہلا ہے دا اللہ قدرتن تگورا دا دریاب چپو ہوا گشتنو دے دزان پا طاقت بانی زانشی سنبالو لے او بو بلی غاری پا یوڑلو جامی پا بدن بانی نوی جامی خو پزور حالت کی پزور گئے بانی پرتیری دے چی بلی غاری پا ووڑی دلو دا اللہ پا قدرتو نتی زنان جوڑ شویوا دا زنان اثر پا وجود بانے پروتو بلی غاری تشن کے گڑی سرائی وے قتل پردائی تور سر دا جامے پا غاڑ بانی نشت دے شپن کی تینا ہے سادر چاپی رکھ لو اور شپن کی دزار سر بوت للا آئے دا اللہ قدرتو نتا گورے گلنو یہودی پی باندی نکاہ تڑلا ہے او کال پا کال بخدے اولاد ورکولو یو کال تیرشلو دو کال تیرشلو دری کال تیرشلو حد دا گلنو دولس کال دشمن کی کرا تیرکرلا ہے دولس کال بعد پدے دولس کالو کی والا اللہ دولس زامن ورکل دولس اولاد ورک یا نارینا یا دنانا دولس بچی والا اللہ رضون جلال جل جلالو ورکل گلنو دولس کال بادی زنان پس غرز باندی دسین غاری لر آدی دسین غاری لر آل لائے لگی سوچ کراش تنہائی دا جامع و استیز راشی و غپو و علام با چی بیا زنانا اے ابوتا ادنگل ہے دالا پا قدرت نبانی بیا دو بوچا پو آگشتلا ہے او دالا قدرت نتگور چی واپس یک زور مقام لبیا را وستلا آئے زنانا چی کم ٹیم دستی نروت لائے او زانتے ہو کتن بیا ناری نو بیا ناری نو او چوی کتی نو جامی پخپل زیبانی پرتیوی پخپل زیبانی پرتیوی زکر چی ددی یہودی تا خدا خبر یوری دلے شویوی چی تاجدار حرم پکمو بولم بلیو دمی راش بشبا وغاو بستنگا او مغشان روانیوی دا کمی بستاری نچی حضور پاسی دلو تلسکال سنگ گرم آوا دا کمی دروابی بندیو چی محمد رسول اللہ کو لو پریخ و سنگ زنگ دلو دا خبری بد کولی جامی بیا مندی دول جامی پو مغوی باندی دولسکال پرتیوی
گورے دان دے انسان اقل لالی زکر چھ پکال کے رنگ رنگ موسمون را دی دلو طوفانو سیلی را دی کمالا کے چھ انسان گردی را گردی جلتا دے انسانانو تگرا تگڑیر وی دول اسکال کی دد جامول چا گتی نوی ورولی اگر جامی ایوا چولی دول اسکال بات کول تر آگے خد توائی خدی مہے دی تیار کرے دیکھنا وی خاوند تاجوندے مہے روڑ لیو حغن لاساوت لین دلال دیٹ کئی او درے گچ ساتھی نوزی نبیا بیدل تیار کما یہودی چی کل دا خبر ووری دی وی خدی زرتیو واقع بیانوم تدا خبر کے جخاونت خضر آلیلی بزاد حق رب نے دی قسموی چخب المحبوب پیغمبری میراج تا بل لے دے ما دول اسکالا تیر کری زد سندہ اڑی دل امدنا نران جوڑ شیوی وائے حل ترابان پربی سڑی نکاہ تڑ لی دا دول اسکالا میں تیر کری دی دول اس بچی میرا اڑی دی اور ہم اغشان مہے لالتی ٹکئی ما امن لا چپ یو سات کی الہ العالمین جل جلالہ دخ القدرت نخی خود لیشی زنان رادا ہے چی دسلور کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دربار تلار شو دا اللہ دا نبی جی کمی خبری کئی او دا دا کمی خبری کری دی دا ما پا دا غیمان چی دا بلکل رشتہ ویلی دی شیخ عبدالحق محدث دے لوی احمد اللہ لے فرمائی وی دیر خلق دا مدینی منوری دا جانان دا معراج نا منکر دی او اگئی پا حدیث کی دا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دا عائشی بی حدیث اڑان دی کئی چی عائشہ بی فرمائی چی زما پا نکاح کی زما پا زندگی کی چی کلب حضور مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا نکاح کی راگلی ماں نما حضور مبارک یوشپم بغیر کٹو بغیر بسترین دیلی دلے عقیدو جہان پا بستر بانی موجود ہو علماء لکی چیو خدا خبر ادا چپک مشب بانی حضور میں راش کولو دغش پا دطور محترم کروا بل علماء لکی چیو رخت ہو عائشہ بی بی برمائی چی حضور مبارک دالا دیدار نرے کرے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نو برمائی چی عائشہ بی بی خدا خبر کئی چی مارب لادان جل جلالو لی دلین دے عائشہ بی بی خدا خبر کئی چی حضور مبارک دا اللہ دیدار نہ رکڑے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ رہو فرمائی زبسند دا حضور پا مقابل کی دا نبیانو دا امام پا مقابل کی دا عائشہ بی بی قول منما کہ عائشہ بی بی فرمائی چی حضور دا اللہ دیدار نہ رکڑے خوزی من ما دکچی ما دا سروری کونے نبخ بلوری دلی دی چید ما دا کاکان جان مچیا ما رب لا دار جل جلالو بخ بللی دلی دے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی رو فرمائی چیورا دا قوم مولا تائداری حرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دربار یو خادم ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوڑانی چاد دی خبر تذکر اکرلا چی آیا رشتہ اقید او جہان تائداری حرم نبی پاک صاحب الاولاد احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ معراج کرے رے یہ رشتہ دا اللہ عبیدار کرے رے ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی ابو حریرہ فرمائی
چی او قیدو جہان اللہ لی دلے دے اقیدو جہان اللہ لی دلے دے اقیدو جہان اللہ لی دلے دے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی تر سو پوری ادا بہور رساخت مشوی نوائے تو تر ساخت میں دو پوری بیدامی چی زما حضور رب لی دلے دے زما حضور رب لی دلے دے رکھا اللہ رب جلال جل جلالہ فرمائی سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام پاکی راہ کی ذات لرا چھ بیت میں بندخ بئی من المسجد الحرام دا بیت اللہ شریف دا حرم نا دا بیت اللہ شریف دا لمن نا دا بیت اللہ شریف دا غیگی نا الی المسجد الاقصی الذی ہاری بیت المقدس تا بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا رب لا دار فرمائی چھ منگیر چاپی رد آگی نا برکت نیخیری علماء لکی چھ ددی برکت نمورا سرے علماء لکی چھ ددی نلوی برکت بلکم کی ریشی چھ دا الہ العالمین جل جلالہ دیر پیغمبران پدر اسمکر کی اللہ دفن کری دی لنریہ من آیاتنا دا پارا دا دی چی اخیو مخبل پیغمبرتا آیاتنا نخی دا قدرت خبل انہو هو السمیع البصیر بے شک دا رب العزال جل جلالو چی دے دا اوری دن کے دالی دن کے دے علماء لکی چھ انہو کی دا ضمیر کہ اللہ رب الجلال جل جلالہ تراجیشی لیلہ العالمی خبل محبوب تا پا من من قتل دی او دا خبل محبوب اور یادی پلا مکان کے اورید لے کہ انہو دا ضمیر سرور کونین تاجداری حرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراجیشی نمانا بے نورم خشتشی چھ بے شکا دا نبیان و ایمان دا دوکون سردار محبوب کردگار مقصود کردگار مطلوب کردگار دا اللہ رحم جلال جل جلالو خبر پلا مکان کی پخبلو گوگن مبارکو اورید لدی او دا محبوب علیہ السلام دا اللہ رحم جلال جل جلالو دیدار مبارک دسر پستر گبانی کرے دے یر گلنو علماء لکی چی سرور کونین تاجدار حرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشیلہ العالمین دا معراج مبارک دا کم تحفہ او دا کم ڈالی ورکڑی دا نو دا مقام او دا شرق او دا عظمت او دا بزرگی یو پیغمبر تم ندا ملو شی اللہ رب جلال جل جلالہ دی منگو تاسو ددغ عظیم پیغمبر ددغ عظیم ہستے ددغ عظیم شان والا خاول د نبیانو د امام د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا محبت کے دا حق پرنگ کی دا الہ العالمین جل جلالہ خپل بندگی نصیب کی اور ددغ عظیم اشبی پا خاطر دی دا قائد و جہان تاجدار حرم تمام امت تعالی خیر پیخی ددی امت دی الہ العالمین حامی و ناصر شی الہ العالمین دی منگو تاسو دا ہر قسم دا قہر و غزم نو ساتی خیر او برکت دا الہ العالمین دا دارین و نصیب کی ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم